السلام علیکم زما خو ګورونو څنګه چې تاسو ته پته ده ماستر شاه سوار یم یو نوی ویډیو سره دینه مخ کې به تاسو زمونږ مور کټینګ هم کتلې د کپړو په حواله سره او دا غیر علاوه د شولډر په حواله سره چې کوم ویډیو هغه انتهایی ډیره زیاته ضروری ده ځکه چې هغه کم رازو هغه تاسو ته معود کو دا ډیر خلک چاته خای نه خو به هر حال نن د یو نوی ویډیو سره چې هغه زمونږ معاشرې ډیر زیات ضرورت دی د تبلیغي کورتۍ چې د ډیرو ملګرو انټرسټ شته دی په هغې کې خو چونکې هغې ته پته نه وي چې څنګه کټ کیږي نو نن به زه تاسو ته تبلیغي کورتۍ ښیم چې د هغې کټنګ په څه طریقه باندې دی او د هغې نه علاوه د هغې په ډېر اسانه فرمولو سره د هغې د شولډر چې کوم حساب دی هغه هم بدل دی په دې کټنګ کې په دې کورتۍ کې دې ته تریز والا کورتم ویلی شي تا والا کورتم ورته ویلی شي د هغې نه علاوه نور نمونه باندې هم دا یادېږي خو چونکې دا په تبلیغي کورتۍ باندې انتهایي ډېره زیاته مشهوره ده نو راځئ زه تاسو مخکې بوځم ویډیو کې چې مونږ د کوم ځای نه شروع کوو او څنګه کټ کیږي او په کوم ځای ختمیږي نو راځئ دا جی زمونږ سره کپڑا دا 4 میټر خو هغه نما دا فرنٹ او بیک کټ کړی دی نو دا فرنٹ او دا بیک دا اغستو دا پر بتا سو کپڑا چې کوم دا ډبل والی چې څومره ستاسو سره لینتی پر اس کستا سره 42 لینت دی زمونږ سره 42 لینت دی دا نو دا با 47 انچ والی په 47 انچ کې به دا ډبل والی دا به دغه رنګ 47 انچ ډبل والی نو آلریډی دا ما کټ کړی دی خو به هر حال په دغه طریقه باندې چې دا کټ کړي بیا به تا سره چې کوم دویم پیس پاتې کیږي هغه زمونږ سره دا دی دا مونږه کټ کړی دی په دې سیټ باندې د دې نه مونږ کناره هم ایستلې ده نو دا تاسو سره به دومره یو پیس پاتې کیږي ډبل آلریډي دا هغه مونږه کټ کړی دی د دې چې کومه کناره ده هغه مونږ کټ کړی ده به هر حال د دې عموما د پرتوګ د دې ځای نه تاګانې کټ کیږي او په هغې باقي کپړه کې نستوڼې کټ کیږي نو د پرتوګ د تاګانو دپاره دا عموما چې کله لوړ قسي او دنګ سړی د هغې دپاره 30 انچې اخیستلی کیږي او په هر یو سوټ کې تاسو 30 انچې اخیستلی شئ خو چونکې د ده 35 انچې پرتوګ دی نو په 35 انچې کې او په پنسه چې کوم ده 8.5 انچې ده نو په 35 انچې کې که دا 30 انچې مونږ ولو دا ډېر زیات کولاو جوړیږي نو د ده به مونږه 28 انچې د پرتوګ د تاګانو چوړۍ والو او دا به مونږ بالکل سیده کټ کو دا زمونږ سره د پرتوګ تاګانې شوې د پرتوګ د تاګانو طریقه کار ډیر آسان او په عامو کټینګونو کې چې څنګه تاسو کتلی دي د تاګانو والا پرتوګ څنګه کټ کیږي یا کم خلک داسې چې هغه چوړۍ نشي پوره کولی یا نه پوره کیږي او دا غي پرتوګ تاګانو کې جوړیږي نو دا غي طریقه کار به ان شاء الله په بل ویډیو کې زه تاسو ته خیمه لکه 28 29 یا 30 انچ چوړۍ کده چا راشي نو هغه د پاره څه طریقه کار کول دي او دا غي سوټ به مونږه څنګه پوره کوو نو دا هغه طریقه مختلف ده بدل ده به هر حال دا پارت 1 دی او د دې نه بعد به بیا پارت 2 تاسو وګورئ دغه د پرتوګ لینت به مونږ 3 انچې سی و اخلو او په چکم تاګانې مونږ کټ کوو په دې کې به مونږ دا 3 نیم انچې سی و اخلو نیم انچې به مونږ د دې سی و زکالو کچر د مونږ تاګانې سلای کو چې اسې نه زمونږ نه مخ کې رستو نشي کچر د زنه سلایانې زمونږ کوت راشي چې زمونږ سره غا فاصله نه کوي نو 35 انچې د پرتوګ دی دا به مونږ 38 انچې کې نشان ولګو او دله به مونږ تاګانې امې 8 انچې لکه 16 انچې کټ کیږي نو دله به مونږ 15 انچې والو د 8.5 انچ پنسه ده نو 8.5 سره به 2 انچې جمع کړي نو دا به 10.5 انچې واخلی او د پرتوګ خښتک چې کوم دی احسن چې ورته ویلی شي نو دا 20 انچې عام نارمل چلیږي د هرې باډۍ دپاره زبردست راځي صحیح راځي خو چونکې دنګ سړی او چاقي هغې له به بیا تاسو خښتک غټلی ولې چې هغه دنګ هم وي او چاق هم وي نو په دې طریقې سره تاسو د پرتوګ چې کومه یو سایډ دا مونږ کټ کوو او دویم سایډ به همد په دې کپړې د پاسه واپس کې دي
دا چې کوم یو پیس تاسو کټ کوم هم دا پیس په دې باندې واپس کې دوا او بالکل برابر یې کا زبردست او په دې طریقې سره دا د پرتوک تاګانې کټ کیږي ډېر اسانې ډېر زبردست ترې تاسو به کتلی زمونږ هغه چې کوم عام کټینګ دی د عامو کپړو لپاره نو په هغې کې مونږ د دې سکوئر استعمال د دې خښتر په دې ځای کې کړی دی نو دا عام په هر یو پرتوک کې دا استعمال کوئ دې سره پرتوک ډېر ښکلی په اغوستو کې هم په مزل کې به هم ډېر ښکلی او تنګول به هم نه کوي او چې چا اغوستی هغه له به هم مزه ورکوي او چې څوک ورته ګوري نو هغه له به هم مزه ورکوي دا زمونږ د پرتوک تاګانې شوې کندې چې ورته وایي د دې نه علاوه بیا به د دې پلنې تاګانې هم کټ کیږي دا زمونږ سره چې کوم پیس پاتې شوی دی د دقې نه نو په دې کې به مونږ اوس نستونی کټ کوو نستونی ډېرې اسانه طریقه باندې کټ کیږي ډېر زبردست او اسانه طریقه ده چونکه که تاسو کتلی نو دا د نورو نستونو په شان نه کټ کیږي بالکل سیده سیده کټ کیږي زه تاسو ته ښایم زمونږ سره د ده 36 چاتی ده نو د ده 9 ارمول به مونږ پیکس کټ کوو ځکه چې دې کې بیا نوره کپړه لګي او په عامو نورو کپړو کې چې مونږ ارمول کټ کوو هغې له به نیمه انچه مونږه د سلایي فاصله هم پرېږدو نو دا زمونږ سره 9 انچ ارمول د ده بالکل فیکس برابر راځي ولې چې دې کې بیا نوره کپړه چې کومه لګي هغه چې بادیوه ورته ویلی شي پتنګ ورته ویلی شي په هغه طریقه باندې چې هغه لږ ولګي نو زمونږ سره به ارمول نور هم کلاو راشي د خپل ناپ نه نو چې تاسو سره کومه د ارمول نه د چاتۍ کوم ناپ دی هغه د 4 تقسیم دی د ارمول هغه به بالکل فیکس تاسو کټ کوئ په دې کې په کورتا کې دا یو سیده لاین ما ولګو د ده د ناپ دپاره دا د نستونی زمونږ سره د دې ځای نه ناپ شروع کیږي او د دې نه علاوه که چېرته تاسو په دې تیرې په سایډ باندې تاسو دې له تیره ورکوئ د فرنټ او بیک سایډ ته نو بیا به دا فاصله تاسو یو انچه سیوا اکسترا اخلئ ټیک شو دا به یو انچه سیوا لئ که چېرته تاسو اورلاک کوئ د هغې نه بعد سلایانې ووئ نو دا فاصله چې کوم ده دا به بیا نیمه انچه سیوا اخیستلی کیږي صرف د سلایي دپاره که چېرته تاسو د اورلاک نه علاوه دې ته واپس کپړه پورټ کوئ نو دا به بیا یو انچه سیوا اخلئ نو چونګه مونږ اورلاک کوو مکمل تور باندې نو هغه نه بعد به بیا سلای لګو نو دا به مونږ فیکس مونږ 2 انچه سه واخلو زمونږ سره 22.5 نستونه دی دا به 24.5 والو او د نستونه خله چې کم دا هغه زمونږ سره شپږ انچه په کار ده نو دا 6.5 انچه ما واغستو او ور سره د دین علاوه زمونږ سره 9 انچه کم د ارمول نشان دی نو هغه جی دا زمونږ ادا شو او ساده نستونه هم په دې طریقه باندې کټ کیږي صرف د ارمول د دیس دا چې کومه فاصله ده د ارمول هغه مختلف ده خو چونکه د سکوئر چې کوم استعمال دی په ساده نستونی کې هغه هم په دې طریقې سره دی څنګه چې تاسو ګورئ نو دا زمونږ سره د نستونی ګراب تیار شو او دلته به مونږ ایونی مینچا فاصله چې کوم ده هغه د فولډنګ لپاره بکرم لپاره پرېږدو نو په دې طریقې سره کوم چې ستاسو سره د سکوئر نشان دی د ګراب دا هم په دغه به راشي بالکل سیده به کټ کړئ دا جی زمونږه نستونه د کورته چې دا کټ شو دا جی پارت 1 او د پارت 2 د لپاره انتظار کوي مخکې دویمه ویډیو دا اغا تاسو کتل شي د پارت 2 چې اغا پارت 2 تاسو وګورئ اغه کې زه تاسو ته د پرتوک تاګانی او